السلام علیکم دوستانو تاسو ښه نو موږ خو تیر ټیوټوریال کې وکړو چې سی پلس پلس کې موږ ویریبل ډیفاین کړل نو نن به د هغې کې بله شان نور به پکې تاسو ته وښیم چې څنګه طریقې سره نور تاسو ډیفاین کولی شئ دا ویډیو ده مطلب تیر ځل باندې ما ولیکو مصطفی ایکول ما مخکې څه شی 10 لیکلی و نو موږ ډیفاین آوټپوټ راویستو چې زموږ سی آوټ less than مصطفی و که نه او هغې نه بعد انډل او سیمی کولن د دې آوټپوټ موږ سره 10 راغی مصطفی او بقا دلته موږ نه دي هغه لیکلي نه دي چې دا کوم فارمیټ دی نو په دې وجه باندې ما له ایرر راکړو زه به ورته ولیکم چې د انډ کې د کمپایلر بابا هم لږ بعض وخت مشکلات ډېر زیات سیریس دی په دې شیانو کې نو پښتو کې یو کوم څه سره واغسته نو اول موږ ته 10 راغی مصطفی په ځای باندې موږ له 10 راغی همدارنګه یو موږ داسې کار وکړو دلته به لږ شانتې لاندې سپیس ورکړو سپیس هېڅ مشکل نشته دی تاسو هغه څومره ورکوئ دلته به موږ داسې کار وکړو چې موږ به ورکړو اسلام equal to بیا به موږ ورکړو سیمی کولن بیا به موږ ورکړو چې عزت زما د ورونو همونه دي نو بس لیکم equal 3 نو د دې نه بعد دلته چې موږ ورکړو څنګه چې موږ دلته څنګه چې موږ دلته مصطفی هم ټینګ ورکړی دی نو دلته به موږ داسې کولی شو چې موږ لکه څنګه چې مصطفی نه بعد انډل دی بیا به موږ انډل او اسلام بیا موږ less than انډل سیمیکولن او less than او بیا عزت نو دې کې به موږ له څه شی راکوي یو لاین کې به د مصطفی ویلیو راکوي بل لاین کې به موږ له د عزت ویلیو راکوي خو د دې موږ اوس ټایپ نه ډیفاین کړی یو ځل بیا مارنګې ایرر ورکړو پرابلم رانده وشو دا لکه مې کېږي نه همداسې وبخئ دې سره نو خیال کړی تاسو مطلب موږ 10 2 3 که نه همدارنګې موږ دې کې دلته لکه یو فنکشن یو داسې کولی شو چې مطلب زه ورکړم چې انټ اسلم او انټ عزت مې ورکړو او انټ مصطفی مې ورکړو خو زه به داسې کار کولی شم چې زه مصطفی له نوم نه او نمبر نه ورکوم زه مصطفی له نمبر نه ورکوم خو مصطفی زه لاندې بیل ډیفاین کوم مصطفی ما سره څه شی دی زه ورکړم چې مصطفی ما سره برابر دی اسلم پلس عزت او سیمی کولن دا ډېر ضروري دی دې ته لږ بیا م ورسره ګورې زه اکثر په دې باندې ډېر فرق کوم انټ رانه پکې پاتې شوی ښه نو دارنګې مې چې مصطفی عزت او اسلم ورکړو نو اوس به ما سره څه شی کېږي ما سره به آوټپوټ کې اوس څه شی پرنټ کېږي ما سره به آوټپوټ کې اوس پرنټ کېږي مصطفی اسلم عزت مصطفی څومره دی اسلم او د عزت ویلیو برابر دی یعنې 5 دی او باقي اسلم چې دی هغه 2 دی او عزت 3 دی راځئ وګورو چې همداسې کېږي که نه کېږي همداسې وشو هلته لیکل شوي دي 5 2 3 لږ نورې ښایسته کول غواړئ نو تاسو پکې داسې هم کولی شئ چې دلته سی آوټ نه بعد چې دی تاسو ولیکئ سیمی کولن ورسره جوړ کړئ خو بخه پرنتسیس او دلته ولیکئ چې ویلیو اف مصطفی همدارنګې لږ سپیس ورکړئ چې هغه د مصطفی راشي بیا همدارنګې دلته ورکړئ value of اسلم او همدارنګې لږ سپیس ورکړئ او بیا دلته تاسو لیکلی شئ value of عزت او لږ سپیس ورکړئ نو دې کې به اوس ګوره
موږ سره به کمپایل شي ایرر یې ورکړو ایرر د څه شي ورکړو او صبر وکړه موږ په لیس دین ورنه وکړو نو چې دا خو څه خو پرنټ کړي که نه دا خو د دې موږ هغې سره یو ځای ولیکو نو بیا ایرر ورکېږي ځکه چې دا موږ لیس دین ساین نه ورکړی نه نو هغه بیا همدې کامنټ سره د مصطفی هم هغه یو ځای کې نه وایي چې داسې مطلب څه ویل غواړي دې کې نو هغه کې دغسې کې بیا لیس دین ساین ورکړو لکه څنګه چې دلته ما ورکړی دی نو دې منځ کې خو ما اوس دا ولیکو کامنټس مې ولیکو نو دلته به بیا ځل بیا ورکړي چې هغې ته خو معلوم شي که نه چې دا پرنټ کړه هغې نه بعد د دې خو ویلیو پرنټ کړه که نه دا سیاوټ سیاوټ ورته وایي که نه سیاوټ ته وایي نو ګوره هماغه رنګې پرنټ کړله ویلیو اف مصطفی 5 ته پاکستان ده زد 3 ده همدغه رنګې طریقې سره دلته تاسو دا هم کولی شئ چې د دې ما څنګه چې پلس ورکړی دی تاسو ملټیپلای ورکړئ څه شو ملټیپلای نه ورک شوی دی ملټیپلای ورکړئ همدارنګې طریقې سره دلته یو بل ملټیپلای چې ورکړي نو اوس بیا پته ولګېږي ملټیپلای کې به 3 2 6 به راشي اوس به وګورو چې هغه 6 راځي او که نه راځي او 3 2 6 راغی دا څنګه چې تاسو ته ما دلته د ملټیپلیکیشن طریقه وښودله همدغه رنګې د ډیویژن طریقه هم ده په ډیویژن کې اکسل لیکلی نو ډیویژن کې فریکشن چې چېرته راځي نو تاسو باید ټول هغه کوئ ډبل کوئ ځکه چې انسر د هغې ډبل راتللی نو په دې خاطر باندې ډبل لیکل دي نو اوس چې زه به اوس پرنټ کوم نو ډبل چې کله هم راځي د هغې جواب همیشه فریکشن کې راځي دې کې تاسو ورته پوینټس کې هم ویلیو ورکولی شئ مطلب 2.3 اوس تاسو ورکولی شئ 3.4 نو د هغې آوټپوټ به اوس موږ وګورو چې څه شی راځي د دې آوټپوټ به د مصطفی ویلیو یا مصطفی دا دی نو اوس به وګورو چې څه شی راځي نو موږ سره د مصطفی ویلیو 0.67 او داسې ښکته ویلیو راغله او اسلام چې دی 2.3 او اسلام زد 3.4 نو همدارنګې چې دی که چېرته زه دلته اوس انټ ولیکم نو انټ کې ما سره څه شی کېږي انټ کې ما سره کمپایل کېږي خو زیرو به راځي ولې چې زیرو نه ډېره ویلیو ما دننه راځي ځکه چې انټیجر دی زه ورته یم چې ما له انټیجر د انسر ویلیو ما له انټیجر سره پرته نو هغه مو دې چې انټیجر ویلیو خو همدا ده نو په دې دغه رنګې طریقې سره پروګرام کمپایل کېږي دلته زه ډبل ولیکم بس پیس دغه دی آوټپوټ موږ سره دا یې راغی آوټپوټ